دا شاعر دا ګلمن او وزیر الله تعالی دی وبخي شهید شون خدای دی هغه جان خستګي او الله دی دا شهادت قبول او منظور کی وای چې ما پسې ارمان درزی کن درزی ما پسې ارمان درزی کن درزی سان س خفغان درزی کن درزی ما پس ارمان درزی کن درزی سان س خفغان درزی کن درزی اے استازا حال دا وطن سنگ دے اے استازا حال دا وطن سنگ دے اے استازا حال دا وطن سنگ دے اے استادا حال دا وطن سنگ دے سکول تماشومان درزی کن درزی سان س خفغان درزی کن درزی سان س خفغان درزی کن درزی او اے پا محلونو کے او دو خلقو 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 چاچکی د باران درزی کن درزی سانس خفغان درزی کن درزی سانس خفغان درزی کن درزی ما پس ارمان درزی کن درزی سان س خفغان درزی کن درزی ہو سان س خفغان درزی کن درزی او اے دو پختنو قاتل وایا اے دو پختنو قاتل وایا اے د پختنو قاتل وایا اے د پختنو قاتل وایا قبر تماران درزی کن درزی سان س خفغان درزی کن درزی ہو سان س خفغان درزی کن درزی اے ما پس ارمان درزی کن درزی سان س خفغان درزی کن درزی ہے سان س خفغان درزی کن درزی